دا تد دي مشارير وري كلا دا استانا كشرة دا بابا ياد دي شدنن ندري كلا مخ كي جكلا ما دينا تا بوسو كو كنا مي زما خوغي خور دار تو وي سورو ندي دي وي دورو ندي ياد دي تا ويلو زما سورو ندي ما بابا ما جو ويلو خوري بدي تا ويلو كلا سوي ما استانو رو نشتا اجي سمرة دي جي وارد بيران استانا غط ندي نا تمشري تاویلو زما دورونه دي لار می د مرغو بیمار رپلا کو سره ټایم سره ناسو کنه ټیک ده اوس ماشاءالله مشرور دم الله تعالی راجوندې کو مشرور دم شکنه دغه خبر بس نه زما بس الله تعالی دې ستا ژوند عزت کی الله دې ستا ژوند خوشاله کی او زه سر په دې سوچم کنه زما خو کې پوره چی ته خپل سر په موبایل خبره کې دور دوی چی ما نه غا پیسې د خپل مالی روپې نه درکنه ما دغه خبر جواب راکړه کاکا مانا سن دی ویلیا بالکل دی ویلی دا سو کنه کنه چې ما سره خپل مشرو ولاړ خو د مشرو باندې چې کله سوق په غلطه باندې الزام ولګي پرو باندې خپکیږي کاکا ول رو په عزت خپکیږي نن ستاسو د دې مشرو عزت ستاسو لوجه ما بس نن خل خبرې بس خور وسره دوی دغه رونه خپل درتلاس خو راته ما زما زر د مخمخ ولاړې ما ما یو سر ټک الله درته ګوري الله بسر ولاړې الله نو مو اخلا خبرو مونږ خو یو ځای ویډیو شوه د جګړه کې دا خبره دې نه کړې جی کاکا ما خبره کړې نه کني سمې راوې له وکړ ما خبره کړې نه چې مونږ نه جواب ته سی وری دی تا فورې تا دې چا ټلیفون کړې دې تا نه چا دا ته پوښ کړې دې چې جواب تاله پیسې درکړې ستانې پیسې ولې ما ته به ګای او ځت نه دی کړې نه نه کاکا نه کړې بالکل نه دی کړې بالکل نه دا خبره کی کښ وتا ته چا ټلیفون کړیو تا ورته دا سی ویلې چې نه مالې نه دی راکړنو بیا بسې کاکا نو کو په ما ویلې چې مله ویلې نه وی کاکا نو ته نه دی ویلې آی کاکا ما نه دی ویلې ته تاسو आवाज درځي آج دا نه خبره کوي فاجی ښا دا ته وای دا ما به ګاستا سو ویډیو وکړه کنه جوا چکل تا ستا پیسې را لګلې وینو درکړې وی ملو شی وې دتا پیسې درکړې نو وی درکړې دتا او هغه سره مو بیا را پته شی و نه نه چا پسې خبرې کول نه دی پکاره دا ډېر سخت ګناه ده غیبت کې راځي او زه د دوم روان کنه دا کلام پاک رو دی پاغي دا هم لاس دم چې لا اله الا الله محمد رسول الله کنه چې ولکه سلویر زروپې کومه تر غلی وی کنه الله تعالی دې زمو په کفانو لګي الله تعالی دې مو تبو برباد کړي ما ته لا اله الا الله محمد رسول الله چې ندی راغلی ندی راغلی لالا او تاسو بار بار دغه ویډیو چې لګي خلک راضي زماري په خوري قسم زما په خاندان کې زنن سترګې نشم لګولې زما په خاندان کې ما کر تو زمون نزي و جواد زمو خاندان دی و شرمو دا تی وسنګ جون دی ته خلکو نه پیسې وخی زه خو لالا قسم په خوري چې سار پاسم د پلان نه راواله ما درون نه راواله خپل منډه تل الله زوم چې داسې غریب خلک چې زو فرد خپل بچو نه نیمه کوم او نن ما پسې خلک لګي ما ته وای چې جواد ته پیسې وونه کدینه خو بابا کو زم مړ وی پاغه ټیم نو خبرې ویګه مالې او کسرنګ کړو مانه دا تاسو کړو لکه زما بچیستا خلاف دا خبره جن نه کړې راکې ما دا هغه چې زیر له کسب کان کی سره او ډنګي سره لګا کنه موږ دره و پاره د کور نه انت کا او زبه د ګولیا د نه پر از در زمونه کجی خوش او زبه په خبره لګا دا مو معلومات کوم ما چې لکه بس ضرورت نشته درکا زمون روزه کوم شکر ده بس چریږي او دا نظام دی روان دی بس د دنیا سره سره روان نه کنه کنه خبر از کوپرټ دا خبر نه کوم نه کا زه خپل دغه نه څوک سوې څوک سوې څوک سوې څوک سوې لکه د مسلمانانو مونږ چې په دغه ځای کې نه ستوره غږه خبره څوک نه راته شي